اواز میسته مسلمانانو؟ کنځلې مه کوئ، کنځلونه مو قربان سم. کنځلې مه کوئ. اصلیت د ټول مذهب درته ښیمه، اصلیت د ټول مذهب راته معلوم ده. د تا مذهب د کنځلو ده، د تا کتاب له کنځلو نه ډک ده. د تا په مذهب کې محمد رسول الله ته مو العیاذ بالله د کنځلمار نسبت کړی ده. کافي د در پسې راواخلمه. ای مسلمانانو، په الله قسم د ده په صحیح ترین کتاب الکافي کې دا خبره راوړې ده چې وایي رسول الله وایي چې تاسې وایي اهل سنت والجماعت ته ډېرې کنځلې وکړې. اواز مې لکه چې لاړل. دا اوس څه قصه ده دوستانو؟ نه مانم خبرې زر شروع سولې نو خو لایف نه درته کېدلی. سکرین نیم ساعت وخت خو مې در کړی ده دوستانو، 8 دقیقې تېرې سوي دي غالبا. دلته ماته په دې بل اکاونټ کې مې لایف داسې ولاړ ده، تاسې وګورئ. ولا ولا قوة الا بالله. سم دی. ښه الله دې دوستانو دا سکرین زر زر کوي. ګوري بیا کټي ټول عمر دې ابو بکر توهین کړی، ټول عمر دې رسول الله دې ناموس توهین کړی، ټول عمر دې رسول الله دې صحابه او دې اهل بیت توهین کړی. موږ چې سوال وکړو وای دا قاری توهین کوي. ګټه قرآن ته رسیدلې ده، کومه ګټه یې دین او مسلمانانو ته رسیدلې ده. آیا دغه 12 امام مو په 12,500 کاله کې دومره وړوکی کتاب لیکلی ده درته؟ ای مسلمانانو، د ما نور له شیعو سره دا غیرتمنو شیعو ته وایم، دا بهادرو شیعو ته وایم، د موږ او تاسې مسأله خلاصه ده. څنګه خلاصه ده؟ مهدي خو 12,500 کاله کېږي ژوندی ده او دی خپل نائبان لري، که نه؟ نائبان لري. دغه مهدي ته به یو کس چې د تاسې خوښه یې ورویلېږي چې په هر ځای کې پټ ده، ورته دی وایي چې دومره یو وړوکی رساله ولیکه، په دې 12,500 کاله کې خو به دې ډوډۍ هم ډېره خوړلې، چای به دې هم ډېر خوړلی او نور کارونه به دې هم ډېر کړي، طبیعت به دې برابر وي، طبیعت به دې ساز وي. ځکه 12,500 کاله دومره یو وړوکی کتاب ولیکه، پکې ولیکه چې دغه شیعه په حقه دي او اهل سنت په ناحقه دي. خلاصه سوه خبره، خلاصه سوه خبره. دومره وړوکی کتاب د مهدي علیه السلام سته چې د امت ته یې ګټه رسېدلې وي، اسلام ته او اهل بیتو ته او قرآن ته او شیعو ته یې ګټه رسېدلې وي. سوال مې ده، راسه جواب یې راکړه. نرغوندې راسه اغا صاحب راته ووایه چې ای قاري خوله دې بنده کړه، دا ګټه یې موږ ته رسېدلې، دا ګټه یې راته رسېدلې، دا ګټه یې راته رسېدلې، دا ګټه یې راته رسېدلې، دا ګټه یې اسلام او دین اوس اهل بیتو ته رسېدلې. خلاصه سوه خبره. مسلمانانو په سوال مې پوه سوس که پوه نه سوس؟ 9 میاشتې د یو سوال جواب ما نه اورېدل او مسلمانانو دوی په زرګونو سوالونه له ما نه کړي، ورته جواب کړي مې دي د الله په فضل و کرم سره. الحمدلله ثم الحمدلله. یو ځل بیا چیلنج ده، راسه 100 سوالونه دې وکړه. څو 100 سوالونه؟ په دې 100 سوالونو کې یو سوال در نه کوم، 100 سوال درته جوابوم. په الله قسم دې یو سوال جواب مې راکړه. سوال نه کوم ځکه وای بیا توپې ته نه جوړوي. اوس ګورئ دا امام مهدي علیه السلام چې دی امام ده، د دین دپاره امام سوی او که د پټېدلو دپاره امام سوی ده. سوال می دا ده، په سوال سر را سره خلاص کړي. دا 12 امام مهدي چې راځي یا د تاسو مهدي راغلی ده 12,500 کاله کېږي، دا د پټېدلو دپاره امام ده او که د دین ته د خدمت کولو دپاره امام ده. د دې باید اسلام ته ګټه ورسیږي، قرآن ته او دین ته ګټه ورسیږي. تاسې اوس وګورئ، تاسې خو وایاست چې دا 12 امام دا په ما کان و ما یکون باندې علیم ده. لمر دی راخیزوي، سپوږمۍ دی راخیزوي، لمر دی غورځوي، خلقو ته رزق دی ورکوي. دا د غزې د فلسطین مسلمانان خو له لوږې مړه کېږي، ولې یو ورځې سر له غاره ورته نه راباسي دا امام مهدي علیه السلام چې ای د غزې مسلمانانو تاسې خو له لوږې مړه کېږئ، اقل شی انسانان خو یاسته، اقل شی په نامه مسلمانان خو یاسته، واخلئ دغه ده رزق مې درکړل، هغه له لوږې مړه کېږي. د تاسو کتاب وایي چې د موږ امام رازق هم ده، خالق هم ده، لمر هم راخیزوي، لمر هم غورځوي، د خلقو ته رزق هم ورکوي، ځناورو ته هم رزق ورکوي. دا د غزې مسلمانانو ته د ځناورو په سترګه وګوري رزق دې ورکړي. دا ګز دا میدان خلاصه سوه خبر. بله خبره را یاده سوه،
دا ډمان ورته وایم زنګونه مه راته وږي رب مو هلاک کړه دا ډمان نه دي ډم طائفه. بله خبره که نه دي تاسو مهدي خو یو کتاب نه ده لیکلی نه ستا دي خدای په فضل سره او نه کومه ګټه درته رسېدلې ده. زه اسلام ته ګټه نه غواړم درنه قرآن ته ګټه نه غواړم درته اهل سنت والجماعت ته ګټه نه غواړم مسلمانانو ته ګټه نه غواړم تاسې ته روافضو کومه ګټه شوې وه تاسې ته کومه ګټه دي تاسو د مهدي رسېدلې ده. اوس راځئ یو کار به وکړو دغه د تاسو 12,500 کاله په غار او غره کې پټ مهدي علیه السلام دا د سبا یا په دې راتلونکي هفته کې د سر راوباسي له غاره چې د غزې ځناورو د مسلمانانو په سترګو خو تاسې هسې هم نه ورته ګوري د انسانانو په سترګو خو تاسې هسې هم نه ورته ګوري د ځناورو په سترګې د تاسو مهدي ورته ګوري چې ای ځناورو ډوډۍ مې درکړه رزق مې درکړله خلاصه سوه خبر د اهل سنت والجماعت به ټول شی یسي څه شی به سي ټول به شی یسي. زه بیا د تورو پټکو یو شرکت او کمپنۍ هم جوړوم ځکه چې بیا ټول مسلمانان شیګان کېږي بیا به زه دا پټکي ورباندې خرڅوم تجارت به مې ملي خسي دا تور پټکي او دا تورې چوپاڼې او دغه نورې بلاوې دغه ځانونه سي په زنجیرانو داسې وږئ دا کمپنۍ درته جوړوم شرکت بابا عبدالرحمن صاحب به راسره شریک کړم یو به عبدالکریم جان را سره شریک کړم دا به ټول را سره شریکان کوم زنجیران به جوړو چې ډیر زنجیران بیا خو اهل سنت والجماعت ټول شیګان کیږي او مهدي علیه السلام له غار نه سر راباسي او د غزې مسلمانانو باندې دغه کوي نصرت یې کوي مدد یې کوي. الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر لا اله الا الله. په څه شي پسې روان یاست ای غیرتمنو شیو دا عام شی په الله قسم غیرتمن دي دا عام شی په الله قسم په اهل بیت ورسره مینه لري خو په غلطه لارې روان کړي په غلطه لاره ورسره مینه کوي. خلاصه سو خبر دوی ته له دوی نه سي پوښتنه وکړې ګوري مثلا ما بله ورځ له 15 کتابونو د دوی دا ورته ثابته کړه چې د تا دا 15 کتابونه وایي چې دا قرآن عظیم شان سي دا کامل قرآن نه ده دا کامل قرآن نه ده د تاسې 15 کتابونه وایي آخا خلاصه سوه خبره دا مهدي خو به دومره وخت لري دومره خیر خو به موږ ته رارسوي چې ای اهل سنت والجماعت دا قرآن چې له تاسې سره ده دا اصلي قرآن نه ده اصلي قرآن ما پټ کړی ده په غار کې به را سره پټ کړی ده خلاصه سوه خبره. بل ډز مو واورېدل که مو نه ده اورېدلی ګوري 14 دقیقې سوي 14 دقیقې وخت لري ګوري ما یوه خبره ده زه ګوري پټان یم پښتون یم ډاریک یې در باندې بندوم ډاریک 1 میلیون ته ګوري اسکرین ولاړ ده اسکرین نه ټکوي د ویډیو شیر کېدل هم ولاړ دي. مهدي ووایي چې د موږ دا کتابونه ټول غلط دي او یا د مهدي دومره ووایي چې ای شیو روافضو د ما شیګانو دومره کتاب دا پلانی کتاب صحیح ده تاسې خو اوس ما ته وایي چې کافي مقاري صاحب تالی کلی بحار الانوار هم تالی کلی تهذیب الاحکام هم تالی کلی البصائر هم تالی کلی بصائر الدرجات وغیره وغیره ټول کتابونه ما لیکلي دا د تاسو 12 امامانو کوم کتاب لیکلی ده په هغه کتاب به فیصله در سره وکړه. امام مهدي خو به دومره کولی شي چې د تاسو ټول اغاګان را یو ځای سي او یوې دښتې ته ورسي ورته وایي چې ای امامه 12 امامه 12,500 کاله کېږي چې ته ژوندی یې موږ په ډېر په تکلیف کې یو په میډیا کې له یو قاري ده دې قاري ډېر په تکلیف کړي یو دغه کتاب صحیح لرو خلاصه سو فیصله نوره مسأله ختمه ده ده که نه د مسلمانانو عام و شیو په خبره را سره پوهېږي که نه پوهېږي. ما مخکې یو سوال کول چې د تاسو د مهدي اسلام او قرآن او دین او اهل بیت ته او مسلمانانو ته کومه ګټه رسېدلې ده دا سوال مې اوس چینج کړی ده ځکه 2026 را روان ده دا مې چینج کړی ده چینج مې کړل تخفیف مې پکې راوستل ډسکاونټ مې پکې راوستل هغه مې داسې کړل درته چې اسلام ته ګټه نه غواړم د مهدي علیه السلام قرآن ته ګټه نه غواړم اهل بیت ته ګټه نه غواړم امام علي او حسن او حسین ته ګټه نه غواړم تا ته ایشیا کومه ګټه رسېدلې ده خلاص مسلمانانو ته هم ګټه نه غواړم تا ته کومه ګټه رسېدلې ده تا ته کومه ګټه رسېدلې ده هغه ګټه یې راته راوښیه فقط اوس پسې غوږ شه دا مهدي علیه السلام خو 12,500 کاله کېږي چې ژوندی ده که نه
څو کاله راپورته سي دلته راپور یو کس راپورته سي مسلمانانو دا راپورته سي دی دا کړی دا کینه ده کړی بابا عبدالرحمن صاحب السلام علیکم مهدی علیه السلام په دې 12,500 کاله کې لمونځ کړی ده کینه ده کړی دوی به وایي چې هو کوي چیرې کوي په مسجد کې کوي او کوي په غار کې کوي ښه کوي په غار کې کوي امام دی ده دی المنظور کوي مقتدیان څوک دي او که بل څوک المنظور کوي دی مقتدی ده او که دی المنځ کوي په دې لمانځه کې کوم قرآن تلاوت کوي دا د موږ د قرآن د مسلمانانو او که د خپل قرآن تاسو خو یې مهدي خپل قرآن لري امام علي رضی الله عنه ورکړی سوالونه لکه چې ډېرېږي په دې اړه سوالونه بیخي رانه ډېرېږي بیخي سوالونه راته علیه السلام د تاسو امام مهدي ګوره زه دومره بیا داسې ونه وایي چې قاري صاحب بې احترامي کوي علیه السلام ګورې ورسره وایم که نه اوس داسې لمونځ کوي په دې 12,500 کاله کې د اهل سنت والجماعت د مسلمانانو لمونځ کوي که د تاسو لمونځ کوي اودس د تاسو اودس کوي که د اهل سنت د مسلمانانو اودس کوي کوم اودس کوي فقط یوه ورقه تر مذهب مو وګرځېږم دومره یوه ورقه راوړي دومره یوه ورقه فقط داسې یوه امام مهدي علیه السلام دغسې اودس کوي او دغسې په لمانځه کې خپل قرآن وایي یا د مسلمانانو قرآن وایي